او په پردو خادو کې بیا څونه ګناهونه کېږي خفه کېږي ما دا زما وطن دی زما علاقه ده زما کلی دی په پردو خادو کې بیا ښځې صاحب مخ کاره کړي او نن خو بل مصیبت دی هغه وی سی آر والا کیمرا دا ګناه ډک شی په خادو کې تاسو نه په دې ودونو کې موټر کې لګولي صاحب تصویرونه پکې او چې کله جنگي پکې ورننوځي په کیمرا باندې تصویر دا عام شی دی نن رواج دی هغه کیمرامین دننه کور ته بوځي او کیسټ ډک کړي او کیسټ بیا کم خوا لاړ شي کیمرامین ځان سره یوسي نو چې ځان سره کیمرامین یوړو نو یو کیسټ تاله راولېږي او څلور پنځه ته هغه ځان له ډک کړي اجرې ترې د ښځو پټوله انګور او ښځې او خویندې دي هلته اجرې ته یوړې دا څونه ګناه ده یو کور ته خالی نه دی نن زه ګورې پاکې خبرې کوم زما په دې خبره مه خفه کېږې د زړه د در نه د الله دپاره دا خبره کوم که خفه کېږې نو خدای مې یو زر ځله خفه کړه ما د باندې زه خو شریعت خبرې کوم څوک خفه کېږي خوشحالېږي عام رواج دی په دې کلي په دې وطن کې دا پی سی آر کیمره ګرځوه او صاحب ښځو میانځ کې هغه بړوا ورننوځي ګرځي او د ښځو د جینکو هغه فوټوان صاحب اخلي او هغه انداز کې اخلي چې هغې ځان ډولي کړي ورته څونه ګناه ده څه پې دې نه بغیر ژوند نه تېرېږي او بیا جنج کې توبه وباسه هلکان ټول وردننه کړي کور ته دا پردي سړي دې چا ته وردننه کړل خو ستا خویندې دلته ناست دي پښتو دې څه شوه اسلام خو وروستو خبره ده پښتو کم خلاله هغه غټې غټې بورقې د پښتنو ښځو څه شوې نن هغه بورقې هغه ټوپۍ والا بورقه شته نن نشته د ټولو کورونه روکې شوي نن په هغې زمونږ دا کشر کل خان دي ورپورې هغه ټوپۍ والا بورقه شټل کاک دی وایي دا مونږ په سره هغه ټوپۍ والا بورقه ثوابه کې ورشه وګورئ هغې اوس هم هغه ده پاکي والا جامې او هغه پلونې اوس هم هغې خپل استعمالوي هغه پښتو هغې کې شته اوس هم هغه خلک چې په سوزکي کې ځي نو پردې پکې وېځانده کړي یو خوا سړي د پردې نه اخوا ناست دی خوا ښځې ناستې دي ولې تاسو ته یاد نه دي چې زنانه به دلته کې واده شوه زه خو ماشوم م او ټانګه کې به یې کېنوله نو د ټانګې نه شاته به یې متصادر راته وکړو او د کوچوان او د هغه سیټ په منځ کې به یې متصادر ولګو داسې به که نه وه شته اوس هغه شي نه والله چې دا ښځې خاندي به پورې هغه شي پکې کم دی کوچوان ته به ته به غاړې ته کښېنې ډډه به نه وی هغه حیا څه شوه اسلام څه شو پښتو څه شوه غیرت څه شو غټې غټې بورقې به یې درنې د ښځې نوک به هم چا نه لیده دا خو ډېر لویه بې حیایي ده دا خو ډېر لوی شرم دی دا خو ډېره فحاشي ده دا خو ډېره لویه ګناه ده زه خو پښتون یم پښتو دې هم تباه کړه او اسلام دې هم تباه کړه اسلام او پښتو غیرت دلته یو برابر دي یو شی دی پښتو هم دغه غواړي اسلام هم غواړي